بسم الله الرحمن الرحیم. دا یو ډېره اهمه خبره ده او ډېره اهمه مسله ده چې د دې باره کې وضاحت لازم دی. دا یو ټول نړۍ باندې د دروغو په باره کې زه ویل غواړم چې دروغ دا یو ډېر بد عادت دی او ډېره سخته ګناه ده. او څنګه چې حدیث کې راځي الله نبی صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي کم سړی چې دروغ ووایي نو د هغه دروغو د وجې فرشته یو میل د ده نه لرې ځي. بیا یو سړی چې د یو انسان باره کې، بیا د یو شخصیت باره کې، بیا د یو نبی په باره کې دروغ ووایي نو د هغه به بیا څه انجام وي. نو عام طور پر فیسبوک وغیره باندې خبرې کیږي چې مثال چا د روجې په باره کې چاته خبر ورکو چې په کومه میاشت کې په کم تاریخ باندې به ډومبۍ روجې وي نو هغه دپاره جنت واجب شو او باقاعدې لیکلي وي نبی کریم صلی الله علیه وسلم کا ارشاد ہے. نو داسې قسمه خبرې دا خو یو منګړت دي، دروغ دي، او بل د دې دروغو نسبت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته کول نو د هغې په باره کې وعید دی. د الله نبی صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. وی چا چې په ما باندې دروغ ووی نو د هغه د ځای جهنم وي. نو که فرض کې داسې منګړت خبرې مونږ تاسو هغه کو خلکو ته او بیا د هغې نسبت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته کو نو دا ډېره زیاته د خطرې خبره ده چې د دې بدله هغه دوزخ دی. نو په دې وجه داسې قسمه څیزونه مه په دې باندې عمل کوئ، مه خلکو ته شیر کوئ او ځکه چې لویه ګناه ده. نو دې نه ځان هم بچ کو او نورو ته هم د دې ترغیب ورکو.